ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ورب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين محترم مسلمانان نارین و زنان و اوریدن کو اللہ رب العالمین کم بندگان چی اللہ تا دیر نزدیوی او اللہ تا دیر پیشی او اللہ تا دیر مقربی او اللہ رب العالمین دا اغوین دیر رازیوی دا اغی غٹ و جدائی چی دغ بندگان دا اللہ پلارا کی دیر قربانی تکلیفونا سخت تیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی اشد البلایا علی الانبیاء دا طولنا سخت امتحانات با پیغمبران رازی انبیاء اللہ دیر ازمائی آغوی باندی تکلیفونا دیر راولی مصیبتونا وی جڑی غمجنی کی خفے کی دردمنی کی کمزوری کی ناجوڑے کی بخلکو باندی اوہی بخلکو باندی شہیدان کی ولی دی اللہ رب العالمین تا دی نزدیکت لارا قربانی ورکول
تکلیف تیرول، اللہ تخبل جان مال وینا او بدن پیش کول دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی، ز د معراج بشپچ اسمان تا وختم، وم اسمان تا چور سیدلم جبریل علیہ الصلات والسلام را سرو. جبرائیل علیہ السلام د اسمان دروازہ وٹا کولا، د دنن طرف نو وت آواز شو چې ته څوک وې؟ ز جبرائیل. وې څوک در سره دی؟ محمد. محمد پخپل راضی کنا الله را غختلې دی. جبرائیل علیہ السلام ورته فرمای وقت ارسل الیه، محمد پخپل نه دی را روان، زور پس اللہ لے گلے ہم اللہ را بللے دے، اللہ را غختلے دے. دروازہ کلا اوشوا، یو سڑے ولاڑو ابراہیم علیہ السلام والسلام نمیو وم اسمانو، زیچی ولی دلم ویویلی مرحبا بالابن الصالح والولد الصالح، زما نیک بچے او خ بچیا پخیر رالے. بیا میں او کتا یو کوٹا وا کعبہ و کعبی پشانتی سلور دیوالو نو، ملائکو پکی تواف کو. ما تپوسو کو دیتا سوئی وی دیتا بیت المعمور وی، داد ملائکو کعبہ دا. هر ورس او یا زر ملائکو ده دغی بیت المعمور نه تواف کو، او چنن سوک توافو کی تر قیامت به دوباره نمبر نه رسی. د دې کعبه دیوال ته یو سړی ناستو، هغه سړی ابراهیم علیه السلام، او په خوا کې ډیر زیات ماشومان ناست. ما تپوسو که چې دا ماشومان څوک دي؟ راته وویلې شو چې دا د هغه خلکو بچی دي چې میندې او پلاران کافرانو، او بچی په ماشومتوب کې مړه دي. نو د دې کفالت او ساتنه ابراهیم علیه السلام کوي. دغه ابراهیم علیه السلام د الله رب العالمین په جلیل القدر پنځه پیغمبرانو کې شامل دی. الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایي فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، داسې صبر وکا لکه اولو العزم پیغمبرانو چې صبر کړی دی. اولو العزم پنځه دي، اول نوح علیہ السلام، دویم ابراہیم علیہ السلام، او دریم موسیٰ علیہ السلام، سلورم عیسیٰ علیہ السلام، او پنزم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ابراهيم عليه الصلاة والسلام د پلار نومي ازر، او د ازر مشهور په تاریخ باندې لقب تاریخ. تقریبا د پلار عمر 250 کالو، الله اغیت 250 کال عمر ورکړو. بیا د نیکدم ناحور ده، داغه تقریبا یوسل اتسل ویخ کال عمر. د دې د سلسله نسب د نوح علیه السلام یو زوی د سام ابن نوح اغه ترس.
ابراہیم علیہ الصلات والسلام پہ عراق کے بابل خار کے پیدائش بے اغ زینا کڈ اوڑلا فلسطین علاقے تلاڑل حران و طویلے کی اغز تلاڑل دا ابراہیم علیہ الصلات والسلام چپ کمزے کی پیدائش اغزے کے خل کو دستور و عبادت کو سبع سیارات دستور خوچ فلسطین تلاڑ التخل کو د بتان و عبادت کو او پلارے جو تکڑا سڑے دخبل زمانے پہ حکومت کے ہی صدار عہدہ و سردہ اللہ رب العالمین دا ازر بکور کی ابراہیم پیدا کی ابراہیم علیہ الصلات والسلام راغٹ اللہ رب العالمین اخیاری نبوت پویا ورکڑا اولنے تکلیف پیدا راغے امتحان چدت امرش چ اغ پلار تا دعوت ور کا چکم پلار پٹول ملک کی بوتان تقسیمی او بوتان خلق لور کئی او دعوت بدا سکے چ پلار تا بوے چ دا اغ بوتان و عبادت ولی کے چ نہ اوری نہ وینی نہ فیدہ در کئی ندت نقصان در رسولش د ټولو نه غټ امتحان دای زکه پلار کا ار سمر بدی خو پلاری اغه ته یو خبره کول او بیا دس خبره چې د پلار او یا اتیا سل کاله په دې عبادت کې تیر کړی دی پلار تا دا عمل دا اجر دا ثواب خکاری دای دین دے او دسی او زور انسان تا دا دین نا راوا پسکے دا دین نا را گرزے نو دا دا انسان پا وسک نئی عام تا ورسرا دا حق چڑیر دشمنی کئی وس او مخ کی اغا خلق چ اغا عمر رسیدئی دا اغوی غٹ عذر او بہانہ دائی چ دا دمر عمر منگ پا غلط روانو منگ تا خو ملیانو سنو ویلی وس وارو وارا الکان پیداش نوی نوی الکان پیداش نوی خبر را لی نو دا خبری چی سڑی تا پکور کی گی او دا اللہ دا طرف امری چی دا تدعوت وکا نو دا امتحان دے یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا اے پلارا ولی دا اغچا عبادت کے چی نا اوری بتانو نوینی او ندن تکلیف لری کولیش پلار سر روز آند دعوت خبری خبری تکلیف پر آغے امتحان پر آغے پلارو توی لئن لم تنتهی لارجمنک کد دی خبرون من نش دا نوی خبری دی پری نخستے لأرجمنک زب دی پکانو باندی علما وحجرنی ملیا او زما دا کور نا جداش بدغ زمانہ کی ابراہیم علیہ السلام چپکم دور کی جن کئی پدغ زیر کی بادشاہ
ان نمرود یا نمرود ظالم بادشاہ زوراور دم دعوا کرے وا چد دے ٹول جہان بادشاہ او خدے مددگار او الہ او رب زیما زکد دے عمر تقریبا سلور نیم سو کال عمر اللہ ور کرے او دمر عمر یو انسان پا مزو کی خوندنو کی عیش شرت کی نشو تماشو کی ظلمنو کی تیر کی اللہ نہ باغش ابراہیم علیہ الصلات والسلام اللہ رب العالمین و تأمرک جدی سڑی تا دعوت ورکا دعوت او دا دا طولو نسخت امتحانی زکا چی ہر دور کی بادشاہ دا خپلی کرسی دا تخت او تاج دا بچکولو دا پارا زرگون انسانان دی مرشی خوچی دا کرسی بچ اغتا دا چا دا مرگ دا چا دا وجلو نسو نقصان رسی اللہ رب العالمین نبی تا حکم کی چی دتا دعوت ورکاو بیا نمرود اغا بادشاہ تی دخپل و دشمنان و مخالفین و تبی دسی سزا ورکاولا چی دنیا کی اغا سزا نوا منگ پلٹ شپکرو باندی بادشاہ مخامخم نئی سخت خبری نشکاولی رپسی دا خطروی چی سبا می نیسی کلپ آغا خطرات تو خپی کی دو خوبیام دا خبری سختی انسان تا چی تا یو حاکم تا و یو ظالم تا و سترگو کی سترگی ورا چی و آغا تا خبر رکے بیا ابراہیم علیہ السلام بل طرف تا نمرود چپاغ ملک نہ قانون شتا نہ عدل شتا نہ انصاف شتا نہ اللہ رب العالمین التور ولیک ڈیری خبر اتری اوکڑلی اغا قوم راجا مک مشران چما سرد ابراہیم مناظرہ وک کزئی پڑکڑم زب ملامت اشم او کدے پن شدا با ملامتش ابراہیم علیہ السلام ورتوی تسوے مقصد دے سدے نمرود ویلی دے کائنات و رب زیما ابراہیم علیہ السلام ورت فرمائی ربی الذی یحیی و یمیت دے کائنات و رب اغا اللہ چی انسانان جوندی کئی عمر کئی اغوی لی دا کار زما دے مڑکول او جوندی کول زکو ما وی دو کسان راولی چی پدوانو باندی دا اہدام دا پانسی سزا خطلی دوانا یو قسم مڑدی یو رز بمڑش یوی ازاد کچی ماف شوی او بلی مڑکا وی دوانا دا مڑو پا مثالو یو میں کورتا ولی گا جوندے میں کا او بل میں مڑک دے ابراہیم علیہ السلام خدا مقصد ندے چی صرف انسانان پا دی زنگلو کی دا زناور سوک وجنی پا دی زنگلو کی دا میندو نا بچی سوک پیدا کئی پا دی غرونو کی پدی دشتو کی دا مخلوقات مڑکی گی و پیدا کی گی دا سوک کی دا اللہ نو ابراہیم علیہ السلام ورت فرمائی چی رب ستا وی زما دلیل واورا زویم رب اللہ دے توی رب زیما زم جوندی کول مڑا کول اللہ کئی توی زیکم
فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. زما الله جوندی کول مړ کول کوي ولی زکه چې نور د مشرق را اوچت کی او په مغرب پرې بس. کته ربی الہی جوندی کول مړ کول کې فأت بها من المغرب تنور د مغرب را اوچت کا او په مشرق باندې غروب کا او ڈوب کا. فبهت الذي كفر دا کافر حیران پاتش لا جوابش پڑش ملامتش سزا دمکیانی سمشا دا سزا بدر کم دا بدر کم دا بدر کی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بشر دے انسان دے ضرورت خوراک اس کا تلری پکور کی غلہ ختم شو اوڑ ختم شو زنانا و تو وہی غلہ نشتا اوڑ نشتا دے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نمرود لورغے زکا بادشاہو دا حکومت دا طرفا اوڑ بے ورکول. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام توئی مان اوڑ ولی غواڑے ستا رب شتا ستا اللہ شتا ستا الہ شتا اغد تعالی غلہ درکی خریزان سر بولیو آخر تشرا روان کے ابراہیم علیہ السلام لارا کی را روانو چھ اللہ کو قادر دے بندگانو لڑور کولش خدا اللہ سنت و طریقہ نہ دادا اللہ دا اسمان نہ اڑ نہ را غرزی اللہ پا اسباب دا دنیا روانہ کرے دا خزب میں سوئی چ تش لاڑے او تش رالے د شگو یو ډیرے ولید و تکیناس او شگی را واغستلی او په خره باندې یو طرف او بل طرف ته بار کړي چې زنا نه په تبه یو ساتویم چې غلم راوړه نو اوله کې بډیر شور او چغې نه ای رست بے او گوری تسلی بے اوشی چشگی دی دکہ سڑے چکور تھا ننوزی دا بازار نروانی نو خزا و بچیو تا دیر پتم ای لاسونو تے گوری خالی لاسونو ننوزم خالی تشخر بے نو زدی زنانا تا بڑک کارش دیبور تا قصہو کم چی نمرو درا نکڑل کله چې نن اوت دمه وکړه الله رب العالمین ودک خوب پراغه زنانه راویخ کا ورته وی ابراهیم علیه السلام ډوډۍ نه خوري حیران شو وای ډوډۍ د کم زینا وای تا چې کوم غله راوړی و وړه د خره نه مې راکوس کړل عوام یې غل او ډوډۍ مې ته پخه کړه. ابراہیم علیہ السلام پویش چھ ربی الذی یحیی و یمیت کم اللہ چھ جوندی کول مڑ کول کئی اغا اللہ انسان مڑ ولش اغا اللہ انسان تشگو نہ اڑ جوڑ ولش بندہ درون مگورا د بندگانو دروازی بندی کل کلاوی شی سڑے پکور کے نہیں دا اللہ حق دروازہ دا چھ بند نہ دا دا رزق دا اولاد دا مال دا نعمتونو دا خوشالیو دا صحت ٹولی دروازی کلاوی دی
خو منگ نہ ڈبو منگ رزق د پارا تاویز گرو پسی والی نہ گرزو چ تاویز نہ لو کا چ دکان میں وہ چلی پا دکان کی تاویز زوڑن پا دکان کی سپیلنی زوڑن من خود رزق د پار زان پا عیسیانو دمو من خپل نظر پا شیگانو ماتو سحر چنگڑیان گرزی یا شیگانی یا عیسیانی زمن پا دکانونو کی سپیلنی لگیا کئی چه منگ دا نظرنو شو رزق رزق راتا ملوش اغا اللہ چ شگی اڑ کولش اغ سر تعلق جوڑ کا اغ سر لگ پراز و نیاز کش اللہ بد دولجن نو اجنی اللہ بد نخوارئی ابراہیم علیہ السلام والسلام تا قوم راغے ورتوی زمنگ دا اختر رزدا خلق میلو تروان دی جشن تروان دی منگ سر چکر للاڑش ابراہیم علیہ السلام ورت فرمائی انی سقیم زنا جوڑے ما ابراہیم علیہ السلام روغ جوڑو دیتا دروغ وی حدیث کے راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لم یکذب ابراہیم الا ثلاث کذبات ابراہیم علیہ السلام بجون کی صرف دریزل دروغ ویلی دی یو دروغ کمو چو ابراہیم علیہ السلام روغ جوڑو او قوم تے اوین زنا جوڑے اللہ دے دب بارکی فرمائی صدیق النبی دارشتین پیغمبرو خود دی دا مانا ندا چی دروغی ندیوے نی خود دی تا دروغ منگو تا سوائیو دا اللہ پا بارکی دا دروغ ندی ولی دا اللہ دا پارا ویلی دی صدیقم دے اوم دی قرآن کی رازی انی سقیم نا جوڑے مزان تا ویلی ولی مقصد دا دے چھ زبد خلقو نا پدی بہانہ ایسار شم پدی عذر بپات شم طول خلق بلرش بت خانہ او مندر بہ یوازی تبر رواخس دا اغوی مندر او بت خانے تور ننوت شروع وکڑا فجعلهم جذاذا اغبتانی دانا دانا کڑل طول مات کڑل ٹوٹا ٹوٹا ختم کڑل الا کبیر لهم مگر دا اغوی مشر بت اغیر روغ جوڑ پرے خودا کلچی ابراہیم علیہ السلام بتان مات کرل یو بت پر خود خلق رال من فعل هذا بآلہتنا من فعل هذا بآلہتنا زمنگ دے خدایانو سرا دا عمل چاوک ابراہیم علیہ السلام ورت سوئی بل فعله کبیرهم دا بوتان چی سمر مات تی دا دی مشر بوت مات کردی دی دی دویم دروغش ولی بوتان دمات کردی دی
او ورنه په بوت باندې خدام د الله د پاره. قیامت پورس د دې دروغ او د وجنا چې نه پی ګننګار دی نه درجه کمش نه تی الله ناراض دی د الله د پاره اول خدا الله نه دمر شرمیږي او حیا ورزی چې انسانان به وته وای ته زمنګ د پاره سوال او کا شفاعت او کا دے با ویز دا اللہ مخیل سنگ ورشم ما پا جون کی دری زل دروغ ویلی دی زمان بس حالی چھ پا یو خبر کی دری دروغ وایو پا جون کی نا پا یو خبر کی دری دروغ وایو سمر غوڑا زیڑا خیستا رنگی نکو دا پاس پی دا دروغ قسم بیا د دروغو گوا بیا د دروغو کاغذونه داسې پیغمبران چې ګناهګار نه دي جلیل القدر نبی دی خدا الله د پاره یو خبره وکړه او دروغ نه دي خدا الله نه شرمیږي چې مانه خو ګناه وشو دے خلق توئی بل فعلہ کبیرہم دا کار بدی مشر کڑے وی ھذا فاسالوہم دا دے دنا تہ پوسو کئی خلق سرون اخکت لقد علمت ما ھؤلاء ينطقون تا تہ خو پتہ دا وی دی خبر نشی کولے ابراہیم علیہ السلام اور تہ فرمائی نو دا اغا بوتانو عبادت چی خبری نشی کولی دا اغا بوتانو عبادت من لا يرد عن رأسه الفأس فكيف يرد عن مريديه الباس ویچی دا خپل سرنا دا تبر گزار نشی لری کولی د خپل مرید نه به تکلیف سلری کی ډیر زیارتونه په دې بلوچستان کې په سند کې اوس د سیلابونه راغلل زیارتونه ډوب ولاړ دي ډوب مزارات اوبو ډوب کړل راپریوتل کده د په لاس کې اختیار وې واک وې دا تکلیف پہ دا زان نہ لے رکڑے ابراہیم علیہ السلام بوتان مات کرل او دا دا دی امت منگ تا ملت ابراہیمی وی منگ دا بابا ابراہیم علیہ السلام بچیو مانا چا تا پوسک چھ منگ پا دی درود کی دا سوائیو اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم پیغمبران خودیر زیاد دا یو ابراہیم علیہ السلام ولی پا درود کی آدھو اللہم بارک کما بارکت علی ابراہیم دا زکا پیغمبران ډیر دی ټول زمنګ پیغمبران دی خو ابراهیم علیه السلام هغه پیغمبر دی چې د الله شریکان او بوتان د پخپلو لاسونو مات کړل د الله ته خوښ نبی جوړ شو نو ځکه دا امت ابراهیمی دی محمد الرسول اللہ علیہ السلام چکلا مکہ فتح کرا بیت اللہ تننوت دری سوش پیت بوتان پکیو او لاس کی لرگے و سرو یو یو را غرزو ماتوی او دا آیات لستا جا الحق و زہق الباطل
ان الباطل کان زہوقا، حق راغے باطل مٹاؤ، باطل ختم، دا حق مقابلہ کے باطل نشٹیں گے دلے، دا دی امت نبی پخپل مبارک لحسن الدری سوش پہ تبوتان مات کرن، یا دا امت خو مسلم امت تے دا خو بت پرست نہ دے، خودوی کی قبر پرستی راضی، نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خپل زم دا ترزوی او سلورم یار علی رضی اللہ عنہ تا امر کئی، علی زدی لگم دو مشن دی دعا دو کارو نکوا، اللہ تدعا قبرا مشرفا الا سویتا ولا صورتا الا تمثا، علی ستازی موارد آدا چی اوچت قبر دزمکن بر قبر دی ولید الا سویتا، قبرون دزمکی سر اوار کا، چی چرت دی مجسمہ و بت ولید اغب ختم کی اغب اوران کی، علی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام زی مواری ورکر چی قبرون اوار کا، دا امت من دعوت و منگا مسلمانانی امت محمدی او ملت زمن ابراہیمی، ابراہیمی ملت کی بتان نو، تلاڑ شد خپلو وزیرانو منسٹرانو ددی سرمایہ دارو ددی غٹا غٹاو کورونا اجری اگورا، پا دروازو کی مصنوعی زمری لگولی، پا اجرو کی مصنوعی سپی تڑلی، پا الماریو کی قسم قسم بوتانو درولی، شوکیسونا دا بوتانو نڈک، تاسو سنگا ملت ابراہیمی شوی، ابراہیم علیہ السلام خو بوتان ماتول، تاسو خو بکورونو کی بوتانو درولی، تاسو سنگ ملت ابراہیمی شوئی او امت محمدی، اسلام دا یو لیشنا دا زمکل یو لیش برا دا دین پور تا قبر نمانی، دا ناس تا مجمع یادوم او گوری دا خپلو مشرانو قبرونا، دا دی قبرونو دا پارا قیمتی سنگ مرمر سوک راوڑی، سلور مذہب فتوہ ورکی، او بیاد امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علی دا اغا مذہب دا دے اللہ یجسس القبر ولا یکتب علی، نبا قبر لچونہ ورکے، نبا قبر سیمٹی جوڑے، نبا قبر پخیگی، او نبا پا قبر باندی لکل او شیرونا، دا شیزونا بنا کوئی، پا دی قبرونو دے چاچا لکل دی آیات نچی طول قرآن پی ولی کی ہم ناروا، دا دفلان کی قبر پاگی باندی دمرا لوحہ لگی دلی، شیرونا تاریخ پیدائش تاریخ وفات، دا زمان مڑی سمرا مڑی دی، دا با سمرا فضیلت لری، دا احد شہیدانو تا نرسی، تاسو با قتلی دا احد دا شہیدانو پا قبرونو باندی مزار او زیارت نشتا، قبر نمعلومی گی، دا خاور و ڈیرائیم نمعلومی گی، چھے حمزہ کم دے، عبداللہ ابن حرام کم دے، فلان کیا کم دے او فلان کیا کم دے، منگا عجیبہ مسلمانانی
دعوت قرآن دعوت سنت خود پلار قبر لقیمتی کانی راوڑ دعوت قرآن او د حدیث خود ابی قبر ام پوخ کا دعوت دینداری خو قبرون دلیشتو نبرا سمر ظالمان دی دا خلق بیا پا دی قبرونو باندی جنگلی بیا پا آغی باندی قیمتی بوٹی لگول ندا ملت ابراہیمی دے او ندا ملت محمدی دے بل طرف تلاڑی چی بوتان مات شول فیصلہ پی دے اور شو اور تے ورو غرزو سلویخ پنزو سرزی اور کی پروتو دمیاش تو اور بل دی اور تا میں سنگا غرزائی بربند کپڑی تھی ویستلی حدیث کی رازی اول من یکسا ابراہیم دی قیامت پورز با منطول بربند یو پیغمبران شہیدان صحابہ نارینا زنانا اول چی دا جنت جوڑا ورکی اللہ بے ابراہیم علیہ السلام لورکی چی و ابراہیم دا زرگون و خلق و مخیتا زما دا پار بربند شوی کپڑی دا نو استل شوی والا دا جنت جوڑا دا طول پیغمبرانو نے اول توا گندا اللہ دور رویست حکم تراغے ہجرت کا پلار روان مصر تو رسید یو ظالم بادشاہ خفل پوجیان او پولیس وار کڑی چچا سر خیستہ خزائی اول میں مال راولی فوراً اطلاع راو رسیدہ چیو سڑے دے او دمر خیستہ خزا و سرنا چہ دمر خیستہ زنانا منگ ندلی دلی سکہ دندار زنانا اللہ حسن ورکی اثری پکی تاثیری پکی در سر اخبل بی بی دا سارا رضی اللہ عنہ خود بادشاہ قانون دادے چہ چا سر خوری موری لوری سموتا نوائی وچی چا سر خزوی نا اغی بیزتی کی ابراہیم علیہ السلام خپلی بی بی توی بادشاہ او گخت بادشاہ او توی دا دا سوک دا بادشاہ دا می خور دا زکدتا پتا وچی خور مافکی چا سر چی خوری اغی تلاس نوارا چی چراغ زنانا توی لا تکذبینی و بی بی در اغزن میں نکی بادشاہ را تویویل صدی دا ماور تویویل خور میں دا دا غد درم در اغش خور توی لیس علا وچھ الارض مؤمن غیری و غیرکی تزما دا لا الہ الا اللہ خوری دا اسلام و دا کلمی خوری زکا پا دی مخ دا زمکا یو مومن زیم یو تی دا ایمان ارور او خوریو دا رخ جن میں نکی او دا سوکا پا منزو ودری دا اللہ تا زنانا چی بادشاہ او گختل و توی دا دی سدی وی دا می رور دی دا دی رخیستا و دا بادشاہ زڑو نکی دا چی پری دی لاسی ورا چو چی را پاسی دا ویوی نی حجرہ دعا سارا دعا کئی چی اللہ تما بچ کا زو خود یو نبی عزت ما زما خوصا پوری چا مخنا زما پور قم چانا ولی دلی اللہ غزالیم پز مکن نیست خپی خخش زنانت سوالو کو سوال چی حسم دتا نوی ما تا کسا چل دے تا دعاو کچھ بیا بچ
هغه چې الله بچ بیا یې لاس ور اچو دی بیا دعا ورته وکړه خیر یې وکړه. دې زنانه نه بیا مطالبه وکړه چې اسم دته نه وي. حکم یې وکړ چې دا زنانه واپس کوي، دا شیطان ده، دل چې زه لاس وړم زما خپېشلی شي. واخدمها هاجر، لوری وه هاجره نوم یې، او ویې ویل چې دا دومره ښه ښځه ده او دومره د عزت د عفت د حیا والا چې په خپله حیا خفه کېږي، زما دا لور دا به د دې خادم او نوکره شي. ابراهیم علیه السلام په مانځه ولاړو، وایي په مانځه کې پریشان او ډېر په مانځه کې دې ته اشاره وکړه چې څه وشو. هغه ورته وایي رد الله کید الکافر فی نحره و اخدم هاجر، کافر ذلیله او مال هاجره راکړه، بچی نو لاره کې روان یو ځای ته ورسید. دا تیو کال عمر نبر دی، الله تعالی امر راولی چې ځان سنت کا دې خلکو کې ختنه نه و سنت گری. دا غزمانی مطابق سے رواغست لوزانی پخپل سنت کا مشرا خزا و توئی چی بچی دی نشت، دا سارا زما دا مال تحفہ کی را کرد، دا بتال درکم تو سر نکاو کا که اللہ دا دین اولاد درک. سارای واغستا نکای و سر وک، اللہ اسماعیل علیہ السلام ورک. بل امتحان اللہ و تفرمائی اسماعیل او دا مور بی بی حاجرا دا بوزی او چرتا چی اس بیت اللہ دے دلتا بوسی گی، بوادن غیر زی زرع بوڑے پکی نشت انسان نشت، یو خزا یو دقیق معشوم سلور وانا طرف تا نظر واڑی بند کس بستر گنرز. اللہ تا امر وک چدا پرید او تا تیزا چدی روانش بی بی اور پسی اور منڈ کر دل منی نے ونی و الا من تکلونا، پدی زنگل پدی بیابان پدی صحرا کی تمن چا تا پریدی. وی مخی و تا نراڑو اخزو تا بیاوی چی زبا زان لسکم زمن خزی چی برا چت کی سوک نئی اولان دی چت آبادی برش پانشی کولی، پا کوٹا کی آوازی یریگی چا تم پریدی. بیای مخراوانڑا نو بی بی ورطوی اللہ امرک ولداتا تا دا اللہ امر دے، اغور توئی آو اللہ فرمائی امتحان دے. وزنانا و توئی زب مخد خوا فَإِذَا لَا يُضَيِّعُنَا چِ اللہ فرمائی لی دی اللہ با منگ نخواری نبم بربادی نبم زائکی. روانش خزوا خوراک سکاکو ختمش، ماشوم جاڑی تندی را غست دے و گرمی دا دے عربو او دشت دا نور دے صفات منڈک لدا غرون دا صفاو دا مرما پا منس کی دا وست چکن دا دا خوڑو غرط او خط چو گورم کم انسان پا نظر راشی یو گوٹو برا کی بچے میں مرید تندینا، ماشوم پا زمک اپروت ودری دا ودری دا وی آغا غرط خیجم مروات پا دی خوڑ کے مند اوالا لمن اوچه تکڑا مند اکڑا مروات کی ودری دا سوک نشتا بیا صفا لرالا بیا مروالا وزل دا کارو. اللہ تا دی مسکینی دا عمل دا دا تند دا پار مند دمرا خواخشوی
چدی امت تے او فرمائل چھ پہا جا عمرہ کی با صفا او مروہ کی منڈا وہائی چھ دخپل مور بی بی حاجری یاد را تازہ کئی اس خود ربانی پکی لگی دلی دی اوار پرشتے معذور دو پار ویل چیر او سیکلی دی او ستاسو مور خپے بل پدی خوڑ کی منڈے وہائی چرالا جبریل علیہ السلام راغلے ہوں اسماعیل علیہ السلام پخوا کے وزر پزمک ہوا حل اوبر ہوا تھی زمزم اللہ اوبا پیدا کری دے چراغ ہیں اسماعیل علیہ السلام غٹ شوے ہوں و توی بچی اما تا اللہ امر کرے دے چی کعبہ عبادکم پلار لگیا دے گٹی راوڑی کانی راوڑی او بچے والا یوش بلش ورکی دیوال جوڑی کعبہ جوڑی دا سمر مبارک زیدے چھے دا ابراہیم علیہ السلام پلا سن جوڑش ربنا تقبل منا دوان دعا کہ یا اللہ کعبہ مو جوڑکنا وسی قبول کا اللہ تعمرک چھ بیا حجرتو کبیا لڑش دعی پیغمبر دے لڑا چلاڑے تقریباً چھ بیا راتے دے دو لسو دیار لسو کالو پا عمرو دا بچے ورتوی بچی انی ارا فی المنام خوب می ولید انی اذبحک پدی خوب کی زوینم تازب حکوم علالوم دے اور دے پیغمبرانو خوب وحی ما تا اللہ امر کئی چی اسماعیل علال کا فانظر ماذا ترا بچیا تو سو چکا چی چاڑتا برداشت و صبر دشتا کنا فانظر ماذا ترا ستا سے سوچ دے ستا سر آیا دا تبا منڈی وے تبا تختی کہ تبا چاڑتا سم لی بچے ورتوئی ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین نہ تختم نہ لتوام نہ انکار دا اللہ امر زب صبر کوم دوان روان شو چاڑے واغست سبایا بل اور سکل چاڑ روالی سو چکا تاسر سمر خلق ولاڑی بچی ورورا خپلوان یو ساروی راسم لے خو زمانگ دی بابا ابراہیم علیہ السلام دا سپنگیر توب دا بودا والی دو لسکلن دیار لسکلن بچے روان رسی و سرد پا دی با دا بچی لاسون اخبی تاری مور رو پس شاعت شاعت روانا چھ بچیا لگ دے تو گورم بیا با نرازی بیا با دی جوان دے و نوینم شیطان و لراغے وی تا خبر دا چر تا بوزی وی پلاری بوزی علالی وی من اکتی کانی را واغستل او شیطان پیوشتا چھ زد بچی پا علالی دلو خوشالم ولی داد اللہ امر دے اللہ تا دا عمل خوخش منتوائی چی دا اختر پا ورس حجیانو جمرات شیطانان پا کانو اونائی دستا سمور شیطان وشتلے ودلتا پم دا قزے کی وشت پلارو بچے لارل مناتے بوتا مناتا چرتا چی زبحی کی بچے راسم لو فلما اسلما دوان اللہ تتابیش وَتَلَّهُ عَلَى الْجَبِينَ اسماعیلِ اُلْتَ سَمْلَو چاڑے راواغ استلا دادا سی پلار چی بڑائی او یو بچائی دادا گی پلار لاس بچی لنور زید سپیڑے او دو گزار منگ تخپل زان معلوم دے منگ پا آغا سکولا و مدرسا کی بچی لداخل ہو چی پا کم مدرسہ کی پی استاز دا چکی گزار کئی
ولی بچے میں خوگی منگ پا آغا مدرسہ کی بچے نہ داخل ہو چڑوڑے او لنگر پکی لگی بچے میں دو لگی نہ منڈش منگ منوری قربانی دے بچی زب ہیں چاڑے چراخ کلا ونا دیناہو ایا ابراہیم اللہ تاوازک چو ابراہیم قد صدقت الرؤیا خوب پرشا اللہ راضی شا قربانی دی اوشوا وفدیناہو بذبح عظیم دا گڑ والا دا اسماعیل پزے ذبح کا اللہ تعالی ثواب درک زکر نبی علیہ السلام منگتا وی قربانی ہو کہ سنت ابیکم استاسو دا بابا پلار ابراہیم علیہ السلام سنت پیو بچی کی امرو چی ذبح ہے کا پا اللہ قسم چی پا لسو بچو کی منگتا امر ہوئے چی لس تر کوم او یو تی علال کچا با علال کرے دا چا لاس با ورغلے ہوئے دا اللہ احسان دا پیغمبران اللہ تا ولی خوخش ابراہیم دا جنتیان و مشر ولی پا دین قربانی ورکڑا ہجرتونا وور تا او غرزی دا دا پلار دشمنی ور پا غاڑا دا قوم دشمنی ور پا غاڑا دا بادشاہ دشمنی ور پا غاڑا ہجرتونا او بیا بچی پا دشتو کی پریدا او آخری چی چاڑتے سملوا زکت اللہ رازش ننم چی تا سمر قربانی پا دین ورکولا سمر دی دا اخپل بدن دا اخپل مال دا اللہ پلا رشندہ دمر اللہ تا نزدیکے گی دمر دن اللہ رازی کے گی او سمر چی پزان خپا کے دلے چی خوالارا نلارا نشی مڑ بشن وینا نور کو مڑ بش پیسے سنگ ہو لگوم غریب بشن پیسے سمر آسانی دی دسو کور کولش منگ با بچی سور نتا سو دا امتو گوری لس کال دوبئی تے اولی گی سعودی تے اولی گی عربو تے اولی گی اس پرواہ نہیں یورپ تے اولی گی منش ورکشی دا یونان سمندر لاہو کی ختم شی پروائیم نہیں خوکہ دیو تیویل چھو بچے مدرسہ کے داخل کے منگتی فیسم نالو فی سبیل اللہ سبق بیا بسخرو رزق بسوکر آکئی نو منگ با بچی علال منگ یو بچے مدرسے لنشور کن دا یو بچی دا گٹی وٹی ننشو تیرے دے یو بچے ازاد ولی نش دا بیلی مین دیوی دا بی بی حاجرہ او دا پلار ابراہیم نن ہر کور کی حاجرشتا منگ دا نم پخپلو نو پخپلو خویندو دا ہم ایخے دے او حاجرہ خپل بچی تا نن درس نور کئی سارا فاطمہ عائشہ دا خپل بچی دین دا پارا نروزی بچی راوڑی تکڑا دی بچی ٹول دنیا دا پارا راوڑا نا ابراہیم علیہ السلام سبانہ یورز باندی بچے علالو قربانی ورکا ولد زوی اللہ دا جنت یو گڑ راوڑے گی او اغی قربانی کا او پا دے امتحان کی کامیاب شی پا منگ دقا امتحان پاتش چھ پیسیش تک نشتا دیر خلق پا دیو رزو کے دا پیسو تا پوس یہ رما سر دم را دیو پا ماں با قربانی کی گیو کنا دا خود روپو خبر دا تو دم را تا پوسو نکے دا چھ دا زامنو خبر او ماں اتابا سکاو یہ را کور میں نشتا پا ماں قربانی کی گیو کنا قرض دار ہے ماں پا ماں قربانی کی گیو کنا اللہ دی منگو تا اس تا دا عمل توفیق